ننګرهار کې د چهارشنبه پر ورځ د پاکستان ویزی اخیستو لپاره د راټولو شویو خلکو ټیل ماټیل مرګ ژوبل اړولي. پیښه چې بوږنوونکې وه د خواشینۍ غبرګونونه ورته ښودل شوي، په کور دننه له سیاستوالو تر عامو خلکو. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان هم ننګرهار کې د ویزی اخیستلو بیروبار کې د 12 کسانو په وژلو خواشینۍ ښودلې. د ننګرهار ولایتي ادارې دا څو ورځې مخکې ظاهرا د ګڼې ګوڼې مخنیوي او نظم راوستو په موخه د فوټبال لوبغالي کې د پاکستان د ویزی اخیستونکو ته د ټوکنونو ویش پیل کړ. ننګرهار کې د چهارشنبې ورځې د پیښې مخنیوي کې اصلي مسؤلیت د چا و؟ ولی د پاکستان د ویزو اخیستو بهیر په یو لوی سرخوږي بدل شوی او اصلي لار څه کیدلی شي چې ډیر کسان او په منظمه توګه د پاکستان ویزې واخلي؟ تودې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی یم. د خپرونې میلمانه دي د ننګرهار والي ضیاءالحق عمرخیل، ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی ابرارالله مراد، د ننګرهار د ولایتي شورا پخوانی منشي ذبیح الله زمری او د باور غورځنګ د رهبرۍ غړی اکمل ظاهر. ټولو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی مرخیل، به لږ وروسته خپرونې ته یو ځای شي. ښاغلی مراد، بحث تاسو سره پیلوم. فکر کوئ چې اصلي مسؤلیت د چا و چې د چهارشنبې ورځې د پیښې د ګڼې ګوڼې د پیښې مخنیوی کړی او مرګ ژوبله نه وای اوښته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته، زاهد صاحب ته، والي صاحب ته، ذبیح الله زمونږ پخوانی د ولایتي شورا منشي صاحب، ستاسو لیدونکو او کتونکو ټولو ته السلام علیکم رحمت الله وبرکاتو. تاسو ته بهتره معلومات دی چې د پاکستان د ویزو ستونزې او مشکلات، بلکې اوسنۍ دا ډېر پخوانه دي، او دا چې تقریبا د 40,000 نه تر 30,000 پورې خلکو ویزې اخیستې وي، او شپږ میاشتې د کرونا دپاره هغه ویزې چې خلکو اخیستې وي، شپږ میاشتې دپاره ټولې لارې بندې شوې، او هغه ویزې هم ختمې شوې په هغه وخت سره چې دا اوس کوم بیروبار تاسو په ننګرهار کې ګورئ. دا د تقریبا زموږ د څلور ولایتونو د مشرقي او بلکې څلور ولایتونو د لوی پکتیا چې هغه خلک هم راځي هلته ویزې اخلي. نو تقریبا په تعداد د زرونو خلک دلته راغونډ شوي، سره د دې چې والي صاحب دې ته یو میکانیزم جوړ کړی و چې ټوکنې ورکولې په لوبغاړي کې، د ورځې زر ټوکنې، خو په هغه زرو ټوکنو باندې دا مشکل نه حل کېږي، ځکه هلته یوې خوانه خو دغه زر ویزې په هماغه سیستماتیک په هماغه ورځ نه ورکړ کېږي. نو دا ستونزې سره د دې چې پاکستان وعدم کړی و، دا اوس چې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله دوی تلي و دغه ته د ملي مصالحې شورا رئیس پاکستانیانو او صدر اعظم سره وعده هم کړې وه چې موږ به یو خاص میکانیزم دې ته جوړ کړو تر څو د افغانانو مشکل حل شي. خو دلته حجم د خلکو بیخي ډېر و، د یوې خوانه 40,000 هغه ویزې چې هغه شپږ میاشتې په کرونا کې ختمې شوې وي، دا خلک هم و، د هغې سره نه و. خلک چې یو تعداد خلک مریضان دي پاکستان ته ځي، او خلک یو تعداد خلکو د مزدورۍ دپاره پاکستان ته ځي. یو تعداد تاسو ته معلومات دی، زموږ ډېر افغانان په ایران او پاکستان کې اوسېږي، مړي ژوندي غم خادې خپلوانو کره ځي. نو دا د شپږو میاشتو هغه خلکو چې ټول یو ځای راغونډ شوي وو په دې لوبغاړي کې، د شک پرته د خلکو په مجبوریتونه، او څوک به د خپلو خپلوانو لیدو ته ځي، څوک به ناروغان وي، څوک به د بېکارۍ له وجې کار لپاره ځي. خو دا نوی میکانیزم چې جوړ شوی دا څو ورځې مخکې، بیا په لوبغاړي کې دوی راټولول، ټوکنونه ورکول، بیا په مشخصه ورځ باندې ویزه ورته ورکول، فکر کوئ دې کې نیمګړتیا څه وه چې دومره ګڼه ګوڼه جوړه شول او مرګ ژوبلې وه؟ نو د یو خو که چېرته داسې شوی وی چې هغه کوم خلکو ټوکنې ورکولې چې دې خلکو ته په دې هفته یکشنبې، دوشنبې، سې شنبې تر چهارشنبې پورې په څلور ورځو باندې دا خلک تقسیم کړی وي، دا ستونزې او مشکلات په نه راپیدا کېدل، ځکه په یو هر سړی کوشش دې کوي چې باید ویزه والي. دننه په داخل د دې لوبغاړي کې چې څومره پولیسو تقریبا 200-300 کسان، هغې د زرهاو خلک کنټرولولی نه شو. هر سړی په دې کوشش کوي چې باید مخکې ټوکن والي. په دې کې به هماغه و چې په د ننګرهار شریفې ښځې زموږ خویندې میندې په کې مړې شوې، نو هغې فامیلونو ته تسلیت غواړو، او الله دې هغې ته جنتونه ورکړي، او هغه خویندې وروڼه چې زخمیان شوي دي د هغې د فراجله شفا غواړو. مشکلات او ستونزې به داسې نیمګړتیاګانې به په هغه مسؤلینو او په هغه مدني فعالانو کې وو چې باید هغې ته یو خاص تقسیم اوقات برابر کړی وي. د بلې خوا نه په زرهاو خلکو ته ویزې نه ورکول کېږي په سفارت په قونسلګرۍ کې، چې هغه تعداد هم کم دی، 4 ورځې ورکول کېږي. بلبل پرس کا غزر کسان دي دوی چې موږ اول په دې زورو کې ویزو کې یو تعداد ویزې خپل پاکستان قونسلګری او دا خلک په هم خپل دوستان او خلکو ملګری او احمد او محمود دې ته ورکې پام دی ویزو کې. نو دا مې وستون زده، ځکه خلک بیخي ډیرو کده دې لپاره یو بل خاص یو بل میکانیزم چې ورو سبب خبر وکړو که یو څه ترتیب ته برابر شوی. نو دا هم دغه ستونزې او مشکلاتو چې دغه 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 منځ راوړو. فضل بیرته به تاسو ته راوګرځم. ښاغلی ظاهر، ستاسو په باور اصلي ستونزه څه وه چې د چهارشنبې ورځې پیښه کې ګڼه ګوڼه هومره جوړه شوه چې خلک یو بل پښونه لاندې شول او مېرمنې پکې
له بده مرغه مړې شوې ځینې ژوبل شوې څومره چیرې وه؟ ډېره مننه له هر څه وړاندې قدرمن وکیل صاحب، زمري صاحب، ننګرهار والي صاحب، تاسې او ټولو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. زه خپلې خبرې په دغه باید پیلوم. د خیبر دره خو لار د تلو راتلو ده، په کابل او پېښور کې افغان یو دی. اول ستونزه له دغه ځایه پیدا شوله چې ولې د کرخې فرضي کرخې هغه غاړه افغانانو دې غاړه افغانانو ته یو سردرد له دغه ځایه پیل شو. له دې وړاندې دغه مشکل نه و. تاسې وګورئ کله چې د کرونا موضوع راځي، بیا دوی وایي، ننګرهار ولایتي اداره وایي چې د 20,000 نه بره خلک پرون دوی راټول کړي وو. دا د ویزو دا مشکل چې پکې راپیدا شو، راټول کړي وو که خلک راغلي وو خپله؟ دوی خپله وویلې خلکو ته، دوی وویلې چې تاسې راشئ. یعنی هدف دار چې مخکې دا خلک تلل، دوی اعلان وکړ ورته، اعلان یې ورته وکړ چې تاسې ټول راشئ، موږ دغه تاسې نه پاسپورټونه چې دي دا ټولوو، بیا تاسو ته دا ویزه ورکړو. دوی وایي چې دا کار موږ په دې موخه وکړو چې ازدحام کم شي، د پاکستان د کنسلګرۍ مخکې ازدحام کم شي، بیا به د دې خلکو نه موږ هره ورځ 1000 پاسپورټونه ورکوو د پاکستان کنسلګرۍ ته، او دا مشکل به حل کیږي. اصلي مسله دا ده چې په ډیپلوماټیکو اصولو کې هیڅ هیواد یو بل هیواد نشي مجبورولی چې زموږ اتباعو ته تاسې ویزې ورکوي. ولې دو اړخیزه همکاري چې کله راځي، دو اړخیزه ګټې چې کله راځي، یا تفاهمونه چې کله راځي، هغلته بیا هیوادونه وي د صحت لپاره، د کاروبار لپاره، د سیاحت لپاره، هلته ویزې بیا ورته ورکوي چې دا د یو هوکړې له مخې کیږي. له بده برغه چې موږ اوسه پورې پاکستان سره دغسې کومه هوکړه نه لرو. بله موضوع دا ده چې تقریبا هند او پاکستان ته 90% خلک زمونږ د درملنې لپاره ځي. که څه هم اوس په دغه د کرونا موضوع چې رامنځته شوله، دغه فیصدي کمه شوې ده. په دې کې بیا تر 1 میلیارد پورې ډالر دا زمونږ د افغانستان ګټ چې د نور هیوادونو ته ځي. چې اصلي ریښت څه ده؟ چې اصلي په همدې باندې بحث کوو. ستونزه باید موږ هغې ریښو باندې بحث وکړو. په دې بحثونو کوو چې راځئ، دا لومړۍ پېښه نه ده. په ننګرهار کې مخکې خلک ټپیان شوي دي، پکې وژل شوي دي، په همدغه ویزو کې دا بیروبار هم راغلی. په اصلي ریښه یې باید بحث وکړو. 1 میلیارد افغانۍ چې زما ستا ځي پاکستان، هند یا نور هیوادونو ته ورځي په ناروغۍ لګوو. تاسو فکر وکړئ، ولسمشر پخپله وایي چې په تېرو حکومت کې 40 میلیارده ډالر موږ مرسته اخیستې ده. راځئ موږ بحث هم کړی روغتیایي ډاکټر صاحبانو سره، مثلا د ساختمان کسانو سره، د ټولو سره چې بحث کړی په 1 میلیارد ډالرو باندې په دې په افغانستان کې د سیمې په کچه باندې ډېر ښایسته روغتون جوړېدلی چې په سیمه کې بیا ساری نه وي. موږ دا وایو چې تفصیلي وخت لرو، بېرته به تاسو ته راوګرځم. والي صاحب مرخیل، ښه راغلاست خپرونې ته. ورسره پوښتنه هم کوم، د چهارشنبې ورځې پېښه څنګه وشوه؟ ظاهرا تاسې د نظم راوستو لپاره او د ګڼې ګوڼې مخنیوي لپاره یو نوی میکانیزم جوړ کړی و، ولې پکې داسې پېښه وشوه چې خلکو ته مرګ ژوبل واوښته؟ بلې مرخیل صاحب، زما غږ اورئ؟ بلې، سلام. ډېره زیاته مننه. زه خپل سلامونه تاسو همدارنګه د بحث ګډون کوونکو ته، او د طلوع د تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف لست خپل سلامونه وړاندې کوم. او په عین وخت کې د تېرې ورځې ډېره دردېدونکې او خواشینونکې ورځ وه، او همدارنګه حادثه وه چې تصور مو هم نه کول چې داسې یوه حادثې سره مخامخ سو. متاسفانه مخامخ سو او دا حادثه ترسره سوه. بحث دا ده دوستانو چې بدبختانه به ووایم چې د کلونو کلونو راهیسې د پاکستان د ویزې مشکل په خپل ځای باندې پاتې ده، سره له دې نه چې ولایت د دې سایت نه لري، او ولایت دنده هم همدا نه ده چې د ویزې ورکولو لپاره سهولت برابر کړي. ځکه دلته دا دوی یو استقلالیت لري، کونسلۍ، او همدارنګه ډیپلوماتیک اصول دا نه ایجابوي چې هره ورځ د کونسل له وغواړم، خبرې ورسره وکړم، بحث ورسره وکړم. او د کونسل په صلاحیت کې هم همدا نه دي چې هغه ځینې تصامیم ونیسي، حتی د سفیر په صلاحیت کې نه دي. هغه دوی باید اسلام آباد څخه هدایت واخلي، او همدارنګه اسلام آباد سره دا بحث وکړي، سره له دې نه چې د کوم وخت نه چې زه په دې 40 یا 50 ورځو کې مې کار پیل کړی ده، ننګرهار ته راغلم، 4 مجالس ما تر اوسه پورې کونسل سره کړي دي. او په دې مجالسو کې ما دوی ته د آنلاین ډیټابیس غوښتنه کړې ده. همدارنګه دوی نه مې د یو شرکت ته ورکولو چې په انګلیسي کې ورته آوټسورس وایي، لکه د هندوستان سفارت چې دا کار کړی، د دې غوښتنه مې کړې ده. همدارنګه د نورو همکارۍ، اما دا د کونسل په صلاحیت کې نه دي. دا باید کابل اسلام آباد سره پرې بحث وکړي، او تفاهم ته په لوړه سطحه باندې ورسېږي. دا بحث موجود و. درین بحث هغه داره چې 8 میاشتې متواتر کونسلي بنده وه، او په ننګرهار کې د 8 ولایتونو لپاره دلته ویزه ورکول کېږي، او په زرګونو افغانان غواړي چې کوزې پښتونخوا ته لاړ شي یا اسلام آباد ته لاړ شي.
نو غا کراود یعنی تیره ورز دی یو لک خوشتاو افغانان رجوع کرده و چی وای پا ستیدین که سلوه هزار پاسپورت دی طول کرده و نو دا غسی سنزی موجودی دی بحث مپل کرده دا سای پدې به وغږیږو چې اوس مشکل څنګه حلېږي پدې به وغږیږو فرصت لرو صاحب ما غوښتل پوښتنه دا وکړم او همدارنګه فرصت سره مجلس وکړو نو انشاءالله که خدای کول خا پدې به وغږیږو چې لار څه کېدلی شي او مشکل څنګه حلېدی شي خو ظاهرا کوم میکانیزم چې تاسې ویل چې زموږ دنده هم نه ده خو د خلکو د ستونزې حل لپاره او د خلکو بیا بیا غوښتنې سره چې باید دا مشکل حل شي چون یو اساسي مشکل دی تاسې یو میکانیزم جوړ کړی و چې په لوبغالي کې د فوټبال په لوبغالي کې باید دوی راټول شي او ټوکنونه ترې واخیستل شي بیا ورته ورځ مشخص شي چې بیا خپله ویزه واخلي په دې کې مشکل څه و چې دومره ډېر بیروبار جوړ شو ګوري بحث دا و چې مخکې لږ نه چې موږ دې میکانیزم خوا ته لاړ شو یوه ورځ کونسلي خپل د کونسلۍ په مخ کې خلک راغونډ کړي وو هلته هم تقریبا د 20,000 نه زیات افغانانو رجوع کړې وه د کونسلۍ مخې ته تنها موږ یوه کوڅه لرو خدای خاصه په عین وخت کې راپور د دې موجود چې دلته یو انفجار امکان لري او ښار مو ټول ورسره بند شوی وو ځکه هغوی زر ویزې ورکوي د زر ویزې څخه زیات ظرفیت د پاکستان کونسلۍ نه لري یا 1200 ویزو پورې اما مراجعینو په اوله ورځ تر 20,000 پورې د 20,000 نه زیات رجوع کړې وه خدای نه خواسته که یو وړه حادثه هلته کېدل موږ به زرګونو سلګونو افغانانو ته صدمه رسېدله په عین وخت کې ښار مو ټول بند و نو په مشوره کونسلۍ سره موږ یوازې یوه حل لاره دا لرودله چې دا بیروبار یو غټ ځای ته ویستو چې هلته اوبه مراجعین تول شناب ولرو د خویندو عزت وسي د مشرانو عزت وسي او همدارنګه نور تدابیر ورته ونیول سي د سوري د لمانځه د اوداسه دا ټول تدابیر مو هلته ونیول اما د توقعو نه زیات افغانانو رجوع کړی وه هر افغان غواړي بالخصوص دغه اتو ولایتونو ته چې د پاکستان کونسلۍ په ننګرهار ویزه ورکوي شپږ سرحدي ولایت د نیم قوم دې خوا اوسېږي نیم قوم یا خوا اوسېږي یو کورنۍ دې خوا اوسېږي بله کورنۍ یا خوا اوسېږي دوی یو د وینې مشترکات لري د حل لاره نه ده چې د دې قومونو ترمنځ د ویزې باید اوسي دوی باید سرحد پر مخ باندې خلاص اوسي او دا د والي د صلاحیت نه دی له لوړه خبره چې والي دې په دې سطحه بحث وکړي کابل او اسلام آباد باید د دې خبرې توافق ته ورسېږي موږ اعظمي کوشش کړی ده خدای شاهد ده د دې چې په سوونو پولیس مو معذف کړي وو او همدارنګه د دې نه غټ ځای مو نه درلودل او په لسګونو ملکي کارمندان مو معذف کړي وو یعنی زه باید د افغانستان ولس په جریان کې کوم چې دغه لس ورځو نه یا اتو ورځو نه چې ویزه پیل شوې ده زما انرژي یا تقریبا اتیا په ویزې باندې مصرفېږي سره له دې نه چې نه زما لایحي وظایف کې د ویزې بحث ده نه د ترتیب و تنظیم مسؤلیت په غاړه لرم دلته د حکومتولۍ بحث ده دلته د امنیت بحث ده دلته ولس ته خدمات وړاندې کولو بحث ده نو موږ ټوله ورځ والیان او همدارنګه امنیت قومندانان په ویزه باندې تیر کړي موږ نه حکومت پاتې کېږي بیا هم موږ مکلفیت لري ولس په وړاندې باندې د باعزت ولسونو په وړاندې باندې نو هغه زمین کوشش کوو انشاءالله په راتلونکي کې به دا ستونزه حل کېږي ولس نه حوصله او صبر تحمل غواړو ځکه باید دا ولایت بندي وسي که ولس کومک په هیڅ برنامه کې وکړي تاسو پوهېږئ چې د مظاهرې اصول یا همدارنګه د کراود یا د بیروبار اصول دا دي که لس نفره وي تاسو به شل نفره پولیس ورکوي موږ دلته امکانات دونه نه لرو چې زرګونه پولیس یوازې د ویزې لپاره موظف کړو اما کوشش معظمي دا کړی ده مکلفیت لرو مسؤلیت لرو او په دې حادثه باندې ډېر خفه یاستو دردېدلي یاستو رنج جوړو دی نه چې ولې یوازې د ویزې اخیستلو لپاره زموږ افغانان خپل ژوند له لاسه ورکړي بدبختی سته ده مشکلات سته دي انشاءالله د حل کولو لپاره هوډ لرو صحیح خو ځینې انتقادونه په تاسې شته یو خو د خلکو مجبوریتونه دي تاسې علتونو باندې وغږېدلی چې ولې دوی غواړي لاړ شي و یو اعلان وشو عمومي چې دغه دی ټول راشي نو همدې یو ګڼه ګوڼه ډېره جوړه کړله دا اعلان عمومي څنګه شوی بل ګور اعلان د سینه وسو ځکه دوی هر ورځ کونسلۍ ته مراجعه کوله الته ټوکنې توزیع کېدلې د شپږ ورځو لپاره چې ټوکنې توزیع سوي وي هغه په پنځشنبه باندې نن ختمېدلې نو یو ورځ مخکې بیا باید ټوکن توزیع سوي وي ځکه دوی ته ویل سوي وو چې د شپږ ورځو لپاره ټوکن توزیع سوي وو هغه ختمې سوي وو چې باید ټوکن توزیع سوي طبیعي ده چې بیا که دا اعلان هم نه وای سوی چې تاسو سټېډیم ته راسئ بیا د کونسلۍ مخکې خلک راټولېدل بیا یو ابهام راپیدا کېدل نو موږ ورته کافي تدابیر نیولي وو دغه اوس هم ولی سم یو اخفاخ خبرونه کې به تاسو ته راګرځم یو دماغ لو بیر ته راګرځم او ویرم د دې ستل چې خدای نه خاصه هر لحظه یو حادثه وسی زه فکر کوم بیر ته راګرځم سه وقفه خلو درنه دونکو دماغ
پیام خراغ لاس میروانی وکی والی سب تاسی خبرت دوام ورکړئ. فکر کوم چې یو څه انټرنیټي مشکل شته، د ښاغلي زمري ته به وخت ورکړو. زمري صاحب، تاسو ښه راغلاست خپرونې ته. ستاسو په باور والي صاحب چې کوم وضاحت د چهارشنبې ورځې پیښې په ارتباط ورکړ، یو څه قناعت حاصل شو ستاسو څنګه د خلکو د یوه استازي په توګه؟ مننه. کور ودان تاسو ته، ټولو مېلمنو ته، والي صاحب ته، درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. والی صاحب د خدای ژوندی لري، دا مجبور دی او مکلف دی چې د خپل د ماموریت د ترسره کولو لپاره خبرې وکړي او نظر هم ورکړي، خو دا خبرې د خلکو او د ولسونو د قناعت وړ نه دی. دا په دې باندې دا د ولایتي ادارې او د مرکزي ادارې او د حکومت وظیفه دا ده چې ولسونو ته په هره برخه کې خدمات وړاندې کړي، که هغه د ویزو سهولتونه وي، که د امنیت د تامین وي، که د پرمختګ وي، که د صحي برخه کې وي، چې پایه برخه کې وي. ولایتي اداره او مربوطه ارګانونه مکلفیت لري چې د خلکو لپاره خدمات وړاندې کړي. دلته چې پروني پیښه کې دولس کسان میرمنې زموږ خویندې شهیدان شوي، دوی ته جنتونه د خدای غواړو، ټپیان ته روغتیا غواړو. دا بدبختي د مرکز نه شروع ده. تاسو خبر هستئ چې پرون په تخار کې څومره زموږ قواوې شهیدان شوي دي، په هلمند کې څه حالت دی، تېره اونۍ په غنیخېلو کې د موټر بم برید وشو، هغې نه وروسته په غور کې څه حال دی. دغه حکومت او حکومتداري د مرکز نه خراب دی. دغه مدیریت هغه څه چې لازم دی، هغه څه چې تمه دی، هغه څه چې توقع دی، هغه څه په سالمه توګه په قاطعیت سره پر مخ نه ځي. یو وجه دا دی، دا په دې لحاظ باندې چې دلته والی صاحب زما دوست هم دی، زما ملګری هم دی، زه ورته احترام هم لرم. هغه ملګرتیا به زموږ شخصي مسایل دي، خو یو خبره درته وکړم. دلته د ولایت په سطحه باندې والی صاحب مکلفیت لري. مکلفیتونه نه، یو مکلفیت دا ده چې باید دا یو کاري ټیم ولري. دلته دا کاري ټیم نه لري. دا چې راغلی دی په دې څلوېښت پنځه څلوېښت ورځو کې، دغه پخواني مامورین دي او کمزوري مامورین دي، په فساد ککړ مامورین دي چې دلته د پخوانه په دندو کې معلول شوي دي. والي صاحب بیا په هغې حاکمیت نه لري. یو مسله ده، زمري صاحب، دغه یو تفکیک زه وکړم چې دا بس چون مشخص د ویزو په مسله کې دی، په نورو مسایلو نه غږیږو. په دې مسله کې چې هغوی کوم وضاحت ورکړ، تاسې په کومه خبره ملاحظه لرئ؟ اوس وګوره، زه تاته وایم که دا تعداد د ویزې د غوښتونکو تعداد که شل زره وي، که دېرش زره وي، که څلوېښت زره وي، حکومت به دې ته داسې یو سالم میکانیزم جوړ کړی وی چې دغلته دا خلک پکې زیانمن شوی نه وی، خلک پکې قرباني شوی نه وی. تاسو پوهیږئ دغه دا د دې کسانو وژل کېدل دا جنایت دی، دا کفر دی، دا خیانت دی. دلته چې موږ درته په داخل د ښار کې د ازدحام د وجې نه مړه شو، اولته په غنیخېلو کې د موټر بم د برید امر مړه شو، نو خیر به د هغه ځای او د ښار تر منځ توپیر چیر دی؟ بیا دلته هم تفکیک وشي، هم د خلکو د سوکالۍ دپاره او د خلکو د سهولتونو د برابرولو دپاره، د ویزې د ورکولو دپاره داسې یو ځانګړی تګلاره باید جوړ شوی وی او باید جوړ شي چې دغه مشکل حل شي. همدا اوس دلته دوی ټوکم، دلته چې په اصطلاح دوی هغه ټکټونه چې دوی ورکوي، بیا قونسلګرۍ ته ځي، هلته به نورې پیسې ورکوي، هلته نور کمیشنکاران، دوکانداران، کراچیوانان. هلته اوس زما معلومات دا دی چې میرمنې د قونسلګرۍ په مخ کې ګرځي، د فساد د وجې نه هلته خلکو ته بیا په نوبت کې مخې کوي، ویزه ورته اخلي. دغه یوه برخه نه ده، دا دې کې شک نشته. دا د ویزې مشکل د پخوانه پاتې دی، مګر اوسنی مسؤلیت خو د والي صاحب دی، د قومندان صاحب دی. دوی چې چا ته وظیفه ورکړی وه چې دغه دا پروسه هم په ښه ډول باندې مدیریت شي او پر مخ وشي، په دغه مدیریت کې دوی پاتې راغلي، او دا خبرې زموږ د پاره د قناعت وړ نه دی. ښه، بېرته به بیا راوګرځم، د امرخیل صاحب ځواب به م واخلم. ښاغلی مراد، کوم وضاحت چې والي صاحب ورکوئ چې کوښښونه روان دي د مشکل حل لپاره، فکر کوئ چې یو قناعت حاصل شو؟ لکه مخکې چې موږ ویلي، دا چون دا ویزې د بل ملک ویزې دي، مثلا پاکستان دی، پاکستانیان موږ ته ویزې راکوي، ایرانیان راکوي موږ ته، هندوان ویزې راکوي. هغومره بیروبار چې پاکستان ته دی، هغه نه ایران ته دی او نه هندوستان ته دی. مثلا موږ په ننګرهار کې قونسلګري لرو د هندوستان، ډېر کم تعداد باندې خلک چې دي هندوستان ته ځي. یو دا زه د زمري صاحب نظر ته احترام لرم، زما ملګری دی، او چون والي صاحب هم نه وتلی په ننګرهار ته، لکه چې دا ویلې ګوري، تاسو ته خپل افغانان معلوم دي. دا
کدی ته دی والی سے ویلې و کنه ویلې چې تاسو دومره تعداد کې خلل شي هر سره کوشش دی چې باید ویزه والی او دی ویزه د خاطر لوبغاړي تر راغلی تاسو چې خلکم مشکل لري او خلک ګوره زه تاسو ګوره او تاسو ګوره منګه خاطر نه لین کې ودریګو نو هغه سلسله به دې شک نشته چې لکه امر کې چې زبري اشاره وکړه قسلګری کې به نور مشکلات د فساد بنوي هغه بیل بخشته خدا پرون چې کوم خلک لري ما مخ کې ویلې چې تقریبا ډیر زره غل شپږ میاشتې ډیر زره ویزه وي اوس والی سے بیل تقریبا یو لک خلکو یعنی ډیر سالوي زره خل لوبغاړي کیو تا دې خلکو نه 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 لین مراد کو نه دا کول همدغه نه هجوم او بیروبار جوړ شو هغه ضعیفه خلک سپینګیري زړې ښځې خویندې میندې په داخل د خلکو د خپو د لاندې شو که دغلته دې کې شک نشته چې څه یو تعداد ما مخکې مې ویل چې هغه کوم مسؤولین او کارمندان و هغه خلک هم مقصر وو په دې کې باید دغه خلکو ته یو نظام برابر کړی وي زنانه یوې خواته کړې وي مثلا سپینګیري او بوډاګانې بلې خواته کړې وي ځوانانې بلې خواته کړې وي خو سره د دې خلک هلته په داخل کې که دای کړی مې هم غوږ وته نږدي نو د والي صاحب دا خبره زه دغه کوم د ویم چې والی صاحب نوی تللی هلته کوشش به دا کړي ځکه دا د ویزو مشکلات چون په دې په دې د محلي اداره کې ما هم ډېر وخت کار کړی یعنې زه چې اوس دا ځان مې کاندیدولو دېنه وړاندې د استخباراتو مدیر وم د قمنداني امنی په هغې وخت کې لا دومره خل نه وو تقریبا 15-16 کسانو به د ورځې مظاهرې کولې په هغې وخت کې بیا موږ دې ته یو مکانیزم جوړ کړو لکه نن چې والی صاحب ویل چې موږ زورونه پاسپورټونه راغونډول شپږو زره تعداد کې پاسپورټونه راغونډ کړه دا هم قونسلګرۍ ته ورکړې او قونسلګرۍ سره هم خبره وکړه چې په 15-16 ورځو کې دې خلکو ته ویزې ووهي بیا هغه سلسله او مشکل او دا شی نه حل شو نو دلته اصلي ستونزه څه شي جوړه کړي اصلي ستونزه دا ده مثلا زر ټوکنې توضیح کېږي په دې ورځ والی صاحب امر کړی او زر ټوکنې توضیح شي دا زر واړه کسان هلته قونسلګرۍ ته نن نه وځي په دې زرو کسانو کې 300 کسان هلته نه وځي نور لکه ازبري چې اشاره وکړه یو ډله مافیا ده په ننګرهار کې چې دې دوه هلته قابض دي په دې شي نه ګوره چې یو سړی دا څوک ده د حکومت د باندې نه دې کې زمونږ جنابان هم شته یو تعداد خو به که وزه کوشش میداد دی دازل تصمیم میداو چې په دې لار راتلمه چې زه به دا ویم که چې ته داخل تر څو چې دا والی صاحب نوی میکانیزم او سیستم جوړي دا خلک دې شي نه لاس وانه غوستو نو زما وعده دا ده چې په صفت د یو افغان د خلکو د نماینده د ولس د نماینده دغلته به هغه جنابان نمونه د تعالمه چې هغه څوک څوک دي او دا د ډیر وخت نه دی ګوره چې په دغه باندې هلته لګېدي یو ویزه مثلا په 2000 افغانۍ باندې ګورې چې ته درې په دغه په دې زورو ټوکونو کې چې 300 کسان قانوني خل نه وځي او 200 ویزې په پیسو واخیستل شي په دې کې داسې جنابان هم شته سرمایهدار دي لس بجې د خوبه راپاسېږي په $300 ویزه دي دا هلته یو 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 کمیشن کاران او مافیا ده چې دغه خل دا کار کوي هلته ترې په یو تعداد زمونږ که په واقعیتونو باندې وو پولیس هم عاجز دي ځکه دا جنابان په مرکز کې په لوړو لوړو ځایونو چوکیو دي ظاهر صاحب فکر کوئ مشکل څومره ټولنیز هم دی چې خلکو هغه نظم نه دی مراد کړی او ګڼه ګوڼه یې جوړه کړې مننه دوه خبرې دي یو دا کوم کس وو چې ورته ویلی واده دی کله دی وایي اختر نه بعد دی که اختر به تیر شو وایي څنګه چل شو واده دی وایي ما خو نه دي ویل چې دا اختر نو لکه والی صاحب مې ویل زمونږ د حکومت اکثره چارواکي دا وایي چې موږ لګیا یو کار کوو خو دا نتیجه نه معلومیږي بله مسله دا واقعیت دی یوازې ډیره ګوته باید حکومت ته مونږ نسو ولایتي ادارې ته مونږ نسو ولس هم ستونزه لري موږ مخکې مې ویل چې که ته وایې چې راځه د دغې ولسوالۍ خلک دې راشي مثلا چاپلیار ولسوالۍ خلک دې راشي د خوږیاړو دې راشي شیرزاد دې راشي نو د هسکې مینې هم ورسره راځي د بلې ولسوالۍ نه هم خلک راځي په خلکو کې مشکل دا ده چې هغه نظم نه مراته یا دوی غواړي چې زر باید زما کار وشي فساد ته یو زمینه چې مساعده شوې زموږ خلکو مساعده کړې ده که زه حوصله وکړم په قطار کې ودرېږم او دا ونویم چې زه د دې وکیل سره د مخکې زما ویزه خلاص شي خو زه پیسې ورکوم زمینه ما مساعده کړه که خلک پیسې ورنه کې دا کار نه کیږي بل مسله دا ده چې ولایتي ادارې هغه څه چې په کار او پلان برابر نه کوي دوی باید په ولسوالۍ ویشلې وای نن چې 40,000 نفر راغلي دي والی صاحب په خپل ویلي که دا په ولسوالۍ ویشل شوی وای شپږ دوه ولسوالۍ کړې وای زه په یقین یم دا 2000 نفر نه ډېرېدل نه 3000 نه ډېرېدل په دا ولسوالۍ هم دا 40,000 نفر یا 40,000 ویشو دوی به ډېر ښه مدیریت کړی وای ولې داسې ونه شو بله مسله دا ده چې زمونږ یوه نیوکه په ولایتي ادارې دا ده چې مثلا دغومره ډېر مدني فعالان څله په دې پروسه کې دوی را شاملول تاسو وګوره په خپل مدني فعالان عمل ته لګېدو چې پلاني دومره پیسې واغسل دغه ځکه ټوکن خرڅو پیسې ورسره ونیول شو لامه غلطه دوه لکه 2000 افغانۍ ورسره ونیول شو ټوکنې ورسره ونیول شو چې خرڅېدل موږ دا وایو چې مدني فعالان د څار حق لري او څو نفر دی څار دی کولې نه دا چې ته پروسه هغوی ته په لاس کې ورشي اوس هغه ځینې مدني فعالان دي موږ ورته احترام لرو کورې ودان خیر دی اوس ښه کار کوي خو ډېر داسې دي چې هغه هېڅ کار نه لري دولتي کسان هم ورسره خو دولتي کس بیرته د مدني فعال سره هلته رابطه جوړه کړې ده د هغه په لاسې پیسې اخیستې دي ټوکنې هلته توضیح کړی دی یعنې په لوی لاس هغلته فساد ته زمینه مسعده شوله که موږ وایو اوس هغه خویندې هغه میندې چې هغلته شهیدان شولې
یا غلطه د خلکو د پخو لاندې کړل څه فکر کوي ولې دوی نشو کولای چې د میرمنو لپاره بیل یو ځای په نظر کې ونیسي د نارینهو لپاره بیل ځای په نظر کې ونیسي دا مسله ونشوله د دغه ویزو د ستونزې حل لپاره ډېرې لارې دي چې مثلا ولایتي اداره کولی شي دا اوس هر چا لپاره لنګه غوا د هر څوک ورځي او خپلې پیسې بیام خراب لاس میرمانی او نو دا هر چا لپاره اوس د پیسو غټلو پروسه جوړه شوې ده لکه څنګه چې مخکې وکیل صاحب ویل زه من هیز د افغان من هیز د ننګرهاري د وکیل صاحب نه وختنه دا کوم چې راځي وخت ته باید دا مسله پرې نه دو مونږ دا مسله په دې نه حل کیږي چې زه به راتلونکي کې بیستانو واخلم زه هم که تاته نمونه دې راځم دا اوس واخله ته د ولس استازې ولس په تا باور کړی دی ولسي جرګې ته لیږلی مونږ یو که چېرته دا مسله همدغه سې پاتې کیږي دا خلک په دې خبرو نه دي چې که زه به سبا ته نوم واخلم نن به د دې نه لاس واخلي نه همدغه اوس دومره بده پېښه رامنځته شو له سبا ته بیا که دا خلک راځي همدا اوس هم هلته په ویزو باندې سوداګري روانه بیرته راګرځم عمر خیل صاحب تاسې خبرې واورېدلې د میلمنو یو مسله پکې د فساد یاده شوله چې ګنې مافیایي ډله ده مافیایي کړی ده او په دې کې دوی په پیسو ځینو خلکو ته ویزې اخلي چې هغه د ورځې په حساب چې کوم تعداد دی هغه هم پکې مشکل سره جوړی تاسې خبر یاست په دې مافیایي کړی ډیره مننه کله چې زه راغلم دا بحث ما سره شریک شو چې دلته یو مافیایي کړی ده دلته همدارنګه فساد ده دلته همدارنګه ځینې پولیس بې نوبتي کوي او حتی ځینې کارمندان دا کار کوي زه ترې خبر یم مدني حدونه مو د وزارت لپاره داخل کړل اما بدبختانه همدغه مدنیانو ځینې مدنیانې ونیول عملا پولیس سره دي دوسیه م اچولې ده ځینې پولیس مې په دې برخه کې نیولي دي او د هغې تر څنګه موږ ګورو چې ځینې حلقې نه غواړي چې دا پروسه کامیابه شي اما زه اطمینان ورکوم د ننګرهار باعزت ولسونو ته چې په هر قیمت کېږي دلته به نظم جوړوو ډسپلین به پیدا کوو په دا د کلو راهیسې یوه ستونزه ده حل لارې یو څو ورځې نیسي او انشاءالله تعهد لرو ژمنتیا لرو او که زه ونه توانېږم چې دا ستونزه حل کړی زه په همغې لحظه د ننګرهار باعزت ولسونو سره دا موضوع شریکوم هغه او همدارنګه هغه موانی چې ورته ایجاد دي هغه هم شریکوم او دوی نه پټ پنهان نه ساتم وکیل صاحب زمری چې کومه یادوري وکړه زما شخصي ملګری د دوست په باندې غږ کوم تر اوسه پورې ما دوه ځل وکیل صاحب دا غوښتنه کړې ده چې راسه ورور سره کینو خبرې سره وکړو په ځینو برخو کې باید ماته لاس راکړي همکاري وکړي دا یوازې د والي له توان نه پورته ده ولایتي شورا او همدارنګه وکیل صاحبان او د دې منطقې باعزته ولسونه موږ په ټول د ټیم په حیث باندې کار وکړو او هر ځای کې چې خالیګا موجوده وي هغه ډکه کړو او هر ځای کې چې زوف موجود وي هغه په قوت باندې تبدیل کړو د ټیم جوړونې خبره وکیل صاحب وکړه دلته زموږ قوانین دي زه په یو ورځ باندې ټول رئیسان نسم منفق کولی مندان د امنی مثلا نسم منفق کولی په پولیسو کې په نو کې مشکل لرم استخدامی چې دا د مرکز نه کیږي اما خوشبختانه چې په مرکز کې هم تعهد موجود ده وخت زمان کې بدلته کافی مثبت تغیرات راځي د فساد پر وړاندې باندې مبارزه کوو خاموشه نه پاتې کېږو دوه موارد نور غواړم یادوري وکړم چې یو ستونزه په دې کې موجود ده کله چې موږ زر ټوکنې باندې لیست ولېږل د ټوکنو سره تاسو باور وکړئ تر څنګه به بیا څلور پنځه زره نفره بیا کونسلې ته تللي وو هغوی ته بار بار د یوې هفتې نه ویل کېږي چې وولس او باعزته خلکو او مشرانو او زما خویندو او زما سپینګیرو ځوانانو یوازې نن دغه لیست دغه ورکول کېږي ویزه چې کوم لیږل شوی ده اما بیا هم ناطاقتي دلته موجود ده بې صبري دلته موجود ده دلته مدني حدونه فعالان وکیل صاحبان قومي سپینګیرو علما همکارۍ ته موږ ډېره زیات اړتیا لرو چې ولس ته آګاهي ورکړي نظم مراد کړي ډسپلین مراد کړي قطار کې ودرېږو تاسو ولیدل چې تېره ورځ زموږ یوه پنجره جوړه نه ده زموږ یوه دروازه جوړه نه ده او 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 همدغه ولس چې کومکونه کي همدا ولس ټولې مریضان هم نه په دې کښې ډېر ځوانان ول چې حتی ځان ته یې مدنیان هم ویلي په دې کښې ډېر ځوانان وو چې قاله صاحب د قدم ول په دې کښې ډېر ځوانان وو چې حتی په ادارو کښې کار کول محسساتو سره یې کار کول زه فکر کوم چې په ټوله کښې وسیع کمپاین د افغانستان په سطحه باندې کار ده چې موږ نظم او ډسپلین او همدارنګه نوبت مراتول او خویندو ته احترام او سپینګیرو ته احترام تاسې خپلو خبرو کښې دا فرهنګ تاسې خبرو کښې د یوې حلقې د یوې حلقې یادونه وکړه چې ګنې کوشش کوي چې ستاسې دغه پروګرام په یو شکل پوښتنې سره مخکې دا څوک دي او مخه یې څنګه نیسئ ګورې زه داسې مشخص نه دا هغه څوک دي چې مثلا دغه ورته یو کاروبار باندې بدل شوې ده د دغه ویزو نه مثلا دوی ځان ته کاروبار کوي د دغه ویزو له لارې ځان ته مثلا
ډوډۍ پیدا کړي یا د دې ویزو له لارې کولی شي چې روزمره ژوند په تیر کې په فساد باندې نور آلوده کړي. او دا یو مشخصې وړ ډله نه ده چې زه دلته کوم خدای نه خاصه کوم سیاستمدار په دې باندې متحد کوم. دا کمیشن کاران دي، دې کې ستونزه شته، دي په ځینې برخو کې به زموږ پولیس هم ستونزه لري، مشکل لري. زه ورته متوجه یم، ضعف نقاط مې ټول پیدا کړي. لږ وخت مې کېږي چې ننګرهار ته راغلی یم، ژمن یم، متحد یم. او دې برخه کې په ټول قیمت باندې حتی که زما د دې ولایت په لرې کېدو باندې شي زه حاضر یم چې دا چوکۍ پرېږدم، خو همدې دغې پدیدې په وړاندې درېږم، د دې ژمنتیا لرم، تعهد لرم، انشاءالله حل کېږي. اوس غواړم چې درېیم پیام عزتو ولسونو ته، د تاسو د تلویزیون د لارې او عزتو مشرانو ته چې په دې میز مدور میز کې موږ سره ګډون کړی ده. اوس 340,000 پاسپورټونه اقلا تېره ورځ ټول شوي دي، 340,000 د سټېډیم کې. نو اوس 340,000 پاسپورټونو لپاره موږ تدابیر داري چې په ذات د واتو ورځو کې دې ته ویزه ورکول شي. د پاکستان کونسلي سفارت سره مو خبرې کړې دي، د هغې نه وروسته به روزانه ظرفیت د 1200 څخه 2000 ته لوړېږي. اوس په یو آنلاین سیستم باندې موږ کار کوو چې خلک خپل نوبت آنلاین ونیسي، پریوزي کې سره راټول نه شي. ټکنالوژي د څو ورځې 8,500 په معذرت باندې 8,500 او آنلاین سیستم یو څو ورځې وخت نیسي چې موږ یو سافټویر ډیزاین کړو چې خپل آنلاین سیستم به فکر کوئ چې د یوې لرې پرتې ولسوالۍ یو کس په هغه ته لاسرسی ولري. د انټرنیټ دا مشکلات هم شته او زیاتره خلک نالوستي دي. موږ تاسې د ټولنې نه خبر یو، هغوی به څنګه وکړي؟ مجبور یاسو چې اعلان وکړو او په ښار کې لکه ځینې عکاسان او همدارنګه چې کمپیوټر نه استفاده کوي، انټرنیټ نه استفاده کوي، د هغوی له لارې دا اپلیکیشن یا همدارنګه د اپلیکیشن استفاده کوي او دا فورم بند کړي. اما دا بیا هم د کونسلي یو موافقې ته موږ اړتیا لرو. که موږ ډیزاین هم که کونسلي موافقه ونه کړي بیا هم موږ مخته نه شو تللی، ځکه دا د دوی هغه موافقه اړتیا شته ده، د دوی همکارۍ ته اړتیا شته ده. او هغوی د ننګرهار په سطحه تصمیم نشي نیولی یو کونسل، هغوی مجبور دی چې اسلام آباد څخه هدایت واخلي، ځکه هلته وزارت خارجه لري، پالیسي لري. کاش چې هر څه زموږ په لاس کښې وای، موږ کولی شو په ډېر اسانه باندې ټکنالوژي زمانه ده، ډېر پیشرفته وسایلو نه استفاده وکړو، سافټویرونو نه استفاده وکړو، اپلیکیشنونو نه استفاده وکړو. اما بدبختي دا ده چې موږ د دې صلاحیت نه لرو. موږ مجبور یاسو چې د هغوی نه موافقه واخلو، تر څو هغوی موافقه ونه کړي دغه پروسه یوه پروسه مو هم کامیابېدلی نه شي. د هغې تر څنګه دلته ننګرهار 202 کیلومتره سرحد لري کوزي پښتونخوا سره. هره لحظه د دې ویره یو موټر بمب وسي، هره لحظه د دې ویره څه ده چې یو اتحار وسي، یو انفجار وسي. خدای شاهد دی چې موږ یې ټولې ډېر په تشویش کښې کړي یو. د پاکوالي لپاره اراده لرو، د راټولولو لپاره اراده لرو، د خدمت لپاره اراده لرو. اما د ولس همکاري دې ته ډېر اړتیا ده چې په ګډه سره کښېنو. دا اوس ستاسو د رسنۍ څخه آفر ورکوم د ننګرهار باعزتو وکیلانو ته او همدارنګه مشرانو ته چې زه همدلته دېری یم، یم خبرې واورېدلې. وی ویل چې مشکلات معلوم کړي دي خصوصا د ویزې په مسله کې، او خبر دی پی کار به پی وکړي. لږ فرصت وای راکړئ، لږ فرصت ورکړو. بلکل فرصت خو په کار دی، خو دغسې پیښې او جنایت باید د فرصت د ورکولو په منځ کښې باید رامنځته نه شي. والي صاحب چې لکه څنګه چې وویلې چې موږ نه مطالبه کړې، زه د یو ننګیالي په توګه، د افغان په توګه، والي صاحب اوس زموږ مشر دی. که ما ته یو څوک ووایي چې راشه دلته ټوپک واله، د دې ولس د سوکالۍ دپاره پیره وکړه، زه دې خبرې ته اماده یم. یو راځو دلته دا کمیشنکاران څوک دي؟ کمیشنکاران هغه څوک دي چې د چارواکو، زورواکو، د مافیایي کړې چې په کابل کښې ناستي، د هغې د خوا نه ملاتړ کېږي. د دغه کمیشنکاران که لغوه نه شي، له منځه لاړ نه شي، او دغه پروسه په شفافه توګه پر مخ لاړ نه شي، دا د خدای ناخواسته والي صاحب ته، ننګرهاریانو ته، زموږ خلکو ته به یو بد نوم، یو بد پیغور به ورته پاتې شي. ځینو پولیسو یادونه یې وکړه چې نیول شوی دي، ځینې نور به معلوم شي که څو کسان وي. هغه ګوره چې هغه په لوبغالي کښې نیول شوی دي، په کونسلګرۍ کښې هېڅوک نه دی نیول شوی، د کونسلګرۍ مخې ته هېڅوک نه دی نیول شوی. دویمه پیسه اخیستنه د کونسلګرۍ په مخ کښې کېږي، د جنکو په واسطه باندې کېږي. دا خو مافیا ده، ګوره، د مختلفو تکتیکونو نه کار اخلي. یو دویمه خبره دا دی، موږ والي صاحب ته ډاډ هم ورکوو چې په خدمت کښې یو، مګر پخوانی هغه تېر والي چې و، د هغې په وخت کښې چې دا د ټوکنو معامله رامنځته کېده، هغه د والي یو ورور و، هغې 300 ټوکنې روزمره خرڅولې، هېچا پوښتنه ونه کړه. مګر دې چې کسان نیول شوي دي، دغه باید نور هم ونیول شي، نور هم ونیول شي، چې موږ زموږ خلک په سهولت کښې ژوند کوي، او تر څنګ یې خلکو نه هم زموږ تمه دا کېږي چې باید نظم و دسپلین مراد کړي، رعایت یې کړي،
حکومت به جدی قانون واخلی، فاسد خلق، کثیف خلق، بی زمیر خلق، بی وجدان خلق چې د خلکو د مجبوریت نه استفاده کوي، هغه باید نه پاوزه کی، نه باید د کنسلګرۍ مخه کی، نه د ټوکلو د ویشلو په ځای کې اوسي، نه باید په لوبغاړو کې اوسي. دلته پاک خلک، باعزته خلک، بایمانه خلک، با وجدانه خلک، هغه قومي مشرې که سیاسي فعالي که مدني فعالي. زمری صاحب یو وخت اخلم، بېرته راګرځم، بېرته راګرځم، تاسې به خبره یاد وساتئ. درنو لیدونکو دمک. بیام خراغ لاس میره بانیو که زمارس بلا خبره داده دا زمان قدرمن والی سر که ده دا پر دیر زینو که خوشباوریم کلی ده دا خلق چی پرون وجل شوی ده دا والی سر ده اعتمادو چی پیو دل بانده کلی ده پیو سو محدودو کسانو بانده کلی ده والی سر به دیر به دقت نکار وقتی دار سر چی وشو وشو پر افتون که بید پا آقا چا بانده اعتمادو چی دا کارو چی کوله ده مدنی فعالانو وظیفه دا نه ده چې د ویزې په ورکولو کې دوی اجرات وکړي. اجرات د افغانستان د اساسي قانونو د نافذه قوانینو په رڼا کې یوازې د حکومت وظیفه ده. مدني فعال، سیاسي فعال، قومي مشر، اجتماعي سازمانونه کولی شي چې د پروسو نه نظارت وکړي. د نظارت پیلې باید حکومت سره شریکي، د نیمګړتیاو د رفع کولو لپاره حکومت باید اجرات وکړي. دوی چې وروره دلته په دې مدني فعالانو کې موږ ډېر پاک خلک هم لرو، با عزته خلک هم لرو، با ایمان او با وجدان هم خلک هم لرو، خو داسې خلک موږ پکې لرو چې هغه پکې چرس کي، هغه پکې محتاط دی، هغه پکې بدعمله دی، هغه کولی شي چې د ننګرهار د خلکو د عزت د خوندیتوب دپاره کار وکړي. دا هېڅکله نه شي کېدی. په دغه برخه کې تجدید نظر وشي. او په دې تر څنګ موږ په دې پوهېږو چې دا د ویزو ورکول د قانون د حکم پر بنیاد دا د کنسلګرۍ او د سفارت او د هېواد د بهرني سیاست پورې اړه لري. مګر زموږ د بهرنیو چارو وزارت په ننګرهار کې د بهرنیو چارو ریاست باید دغه تفاهم او مفاهمات او دغه پروتوکولونه د پاکستانیانو سره وکړي چې د خلکو د توقعاتو مطابق ویزې باید ورکاندي. او حکومت مکلفه ده چې د ویزې د ترلاسه کولو دپاره باید سهولتونه رامنځته کړي. صحیح. بېرته به تاسو ته راوګرځم. مراد صاحب، ځینې یادونې وشوې. امرخیل صاحب ویل چې یو به ځینې آنلاین سیستمونه جوړ کړي. فکر کوئ کومک به وکړي د مشکل؟ زه خو اول جناب والی صاحب ته هم چې والی صاحب ته یوازې نه بلکې د ننګرهار ولسونه سره دي، موږ ټول د ولس نمایندګان د سره دا قومونه او خلک د سره دي. همدا نن یوه نیمه بجه موږ د ننګرهار یو تعداد وکیل صاحبانو، وزیر صاحب خارجي سره یوه نیمه بجه وخت اغوستی په همدغه مسله باندې. همدا اوس دې ځین چې زه ووتم ورځو وزارت خارجي ته، وزیر صاحب سره هم خبرې کړي دي چې د پاکستان سفارت سره خبرې وکړي، وزارت خارجي سره خبرې وکړي. لکه څنګه چې والی صاحب ویلي، دې کې شک نشته. والی صاحب نوی راغلی، هلته پاک سړی دی، بااستعداده حال سړی دی، ښه سړی دی، ځوان دی، انرژي پکې شته او تعهد او هوډ یې دا دی بالکل ننګرهاریانو ته خدمت کوي او موږ یې ملاتړ کوو تر څو چې وګورو چې واکن والی صاحب. او که نو دا یو برخه شو. دویمه دا د آنلاین باندې ګوري که سبا ته موږ بیا زه والی صاحب ته یم، ته آنلاین تبن به مثلا د نازیانو د ولسوالۍ خل به راځي ښار ته. دلته چې ته آنلاین پورمې او سیسټم ډکې، بیا پکې درغلي کېږي. بیا چې هلته زه کمپیوټر ته ناست یم، زه به بیا د هغې خلکو نه یو 5000 افغانۍ علمه نوبت به مخکې وروسته کوم. موږ داسې وو که داسې وشي دغه پروسه د دې دپاره ګوري. زه ما مخکې ویلې، زه مدیر د استخباراتو د قومندانۍ هم نه یم. دوه هفتې ما ته والی صاحب ګلاب منګل او رحیمي قومندان د امنیو کنسلګری اوس پارلمان ته ریسو کوم مداخله نه کوي. دیکي کشفي ورګاون نشته دي. دا غیر چې یو ګروپ جوړ شي، الته څومره کمیشن کارانی ولاو کاغه زمای کده احمد کده محمود اول باید هغه ونی ول شي. هغه خل چلته ونی ول شو چې کمیشن کار پیدا نه شو، خپل ویزو مشکلات او ستونزې حل کیږي. نوبت خلکو ته پخپله هغه اصلي خلکو ته الته رسیږي. اصلي ستونزه او مشکلات چې دي دلته کمیشن کاری ده. مخکې ظاهر صاحب چې وسی نو مخلي به صبر بر عالم عالمي. لکه څنګه چې زمری صاحب ویلي، با یو تعداد خلک به مشران به دا به چې په دې شي کلاس لري. یعنی زه دا په جرأت ویم او دا زما حق دی چې باید ویم. شاید لکه څنګه چې والی صاحب ویل چې ما سره نگرانم دا موضوع شریکه کړی ده، همدغسې به زه تاسو د میز نه شریکه کړم. ولی اوس فعلا د پاره پرې چې والی صاحب یو هفته نورم په دې کارو کې که د خلکو ځانونه اصلاح کړه. دا کمیشن کاران هلته عادي کمیشن کاران نه دي چې احمد او محمود راغلي. د دې کمیشن کار تر شا ما غوندې یو سړی دی، مثلا د دې کمیشن کار د شاته یو بل صاحب دی، یو بل جناب دی، یو بل جناب دی، یو بل جناب دی. اخیر دا بدبختی دی رامنځته کړی ده. د ورځې 2-300 ګوري چې ته په 1000 افغانۍ یو ویزه په خلکو خرڅ کی. ګوره څومره ښه بزنس دی دا. ګوري 300 ویزه د ورځې 300 روپۍ تقریبا 3 میلیونه افغانۍ شي.
ته دا بیا ضرب کړه په میاشتو کې ګوره دا ډېره غټه مافیا او ډېر په لوړه سطحه مسله ده. والي صاحب سره موږ په دې کې همکار یو. زه والي صاحب ته هم د دغې ځای نه غږ کوم چې درلم ننګرهار ته درځو. یو تعداد وکیل صاحبان درغلي، موږ یو تعداد په دې خاطر دلته پاتې شو نن چې وزیر صاحب خارجي سره خبر وکړو، وزارت خارجي باندې سره د پاکستان سره خبر وکړو چې زموږ ته څه سهولتونه راکړي. په دغه کې څه نور مسایل هم شته دي که وخت و په هغې باندې خبره کړو. ګورې که دغه ویزې څو رقمه وشي، ویزې یو اول خو که چېرته داسې وشي زموږ د دې څلورو ولایتونو خلکو ته په تذکیرو اجازه ورکړ چې لکه سپین بولده غوندې دا یوه ستونزه حل کېدل دي. فعلاً دپاره چې کم بیروبار او 50,000 او 40,000 خلک دي، دا تعداد به ډېر عاجل لا ټیټ شي. په همدغه تذکرو باندې دی خواته باید میټریک شي په د پاکستان د سرحد کې صفري نقطو راپله په تورخم کې همدغه خل یو که موږ ته د سپین بولده غوندې په تذکرو زموږ سرحدي ولسوالۍ خلکو ته د ولایتو ته اجازه راکړ شي. یو بل د ویزې وخت وغځول شي، مثلا شپږ میاشتې ده، دا ویزه د یو کال یو نیم کال شي. ظاهراً شویم ده لا تر اوسه پورې شروع نه ده کړې. دوه درېیم دې وعده کړې وه چې موږ محصلینو ته او هغه مریضان چې عاجلي هغې ته مثلا په تورخام او په سپین بولدک او په سرحدي ځایونو کې دغه کوو که په دغه درې څلور شي نو باندې نن موږ په دې باندې وزیر صاحب خارجي سره هم خبره کوو چې دا خبره بیا تایید او تاکید هلته وکړي. که دغه یو څو مسلې په دغه کې وشي نو انشاءالله عاجل به د دې خلکو ګراف د دې زیاتو خلکو دا به هم راټیټ شي، ستونزې به هم ختم شي او مشکلات به هم تر سره ډېره مننه. ظاهر صاحب ځینو نقطو ته مرخیل صاحب اشاره درلوده، وویل چې د مشکل حل لپاره به آنلاین ځینې سیسټمونه جوړ کړي او کسان چې فساد یې کاوه مشکلات یې جوړول هغې کې ځینې نیول شوي نور به ونیسي. نو یوه حل لار ده اساسي. یو مسله زه غواړم کاشکې وکیل صاحب لږ مخکې بحث چې راتلو لږ ماته دا نومونه اخیستی وی زمین هیز دی یو ننګراري یو ځوان ما دا نومونه اخیستل وکیل صاحب وانه اخیستل کاشکې که ماته ویلې ما اخیستل ځکه دی خو وکیل صاحب د امکانات لري هر څه ده باید ویلې وی. بله مسله دا ده چې یقینا لکه مرخیل صاحب چې یادونه وکړله تشویشونه هم شته دی، ولې آنلاین سیستم ورسره څنګ کې مثلا د ټوکنو موضوع څو نقطو نه که یو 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 ادرس نه موږ راځو یوازې آنلاین سیستم وي بیا دا ستونزه لکه څنګه چې وکیل صاحب ویلې د کمپیوټر والاوه بیا پیسې اخلي. که موږ غواړو په دغه خلکو دغه لنګه غوا وچکو دغه شیدې چې دوی ته را روانې دي دا پرې وچکو دا کولی شو چې موږ له څو طریقه مثلا آنلاین سهولتونه مثلا زه کولی شم آنلاین دا فرمډه کوم سهولت لرم زه باید آنلاین وکړم ټوکن پسې باید رانه شم که د شینوارو نه چاپلیر نه خوګړو نه څوک هغه دا سهولت نه لري هغه ترې ټوکن ورکړل شي مختلف لارې د موږ کولای شو. بله لاره د استهام د کمولو لپاره حکومت سره دا شته هغه د موږ ملي بسونه لرو قرار هلته ولاړ دي لمر خراب کړل که چیرته په منظم ډول هلې ولسوالۍ ته 2000 نفر ورکوي همدغه 1000 نفر دی په منظم ډول په دې کاسټر کې کینی هلته دې ورولي هلته ځای شته ورسره همدغه کسان دي مطلق دې دغه مخه بنده کې بیخي دې هلته څوک نه پرېږدي که چېرته ځي د دې سره فساد مخه نیول کېږي همدغه 1000 نفر دې ویسي همغه هلته دې ویزه ورته ورکړي بیرته همغسې په موټر کې سپاره کړي ویده شي. دا موږ کولی شو دا ازدحام ورسره کمولی شو. بله مسله دا ده چې په اساسي نقطو باندې باید موږ بحث وکړو چې ولې دومره خلک پاکستان ته روان دي د هغه لپاره په دې باندې بحث کوو. تاسو وګورئ 2 وینټیلیټرونه ونیول شول قاچاق شول چا یې پوښتنه وکړله چې اوس والي صاحب چې دغه څو نفر پولیس او کمیشن کاران موږ نیولي دوی نه پوښتنه وکړو هېڅوک د دې نه پوښتنه نه شي کولی دا به هم قرار سبا خوشي ځکه د وینټیلیټرونو غلط که چېرته نیول شوي وي اوس به چا دا کار نه کولی. د صحت لپاره خلکو سره غلط ذهنیت داره چې ورته دا پاکستان ډاکټران ډېر ښه دي زموږ کنه دي نه باور وکړئ زموږ ډاکټران ډاکټر صاحبان چې کومه وړتیا لري هلته نشته دی. ولې موږ د وسایلو په برخه کې مشکل لرو چې دغه حکومت کولی شي دا مسله حل کړي. د دوا په برخه کې موږ مشکل لرو شرکتونه دي هر ورځ هر چا یو دوکان خلاص کړی دی دواګانې دلته راوړي بې کیفیت دلته راوړي. ولې موږ د چک لپاره نه لرو کومه اداره که شته دی هغه فساد کوي یعنې په ټولو کې فساد د دې لامل شوی. درنو لیدونکو اوس هم دمک بیا هم ښه راغلاست امرخیل صاحب. وخت کم لرو د خپرونې یو 2 دقیقې تاسو لپاره لرم لطفا ځینې حل لارې چې وړاندیز شوي تاسو ته مثلا مراد صاحب وویل چې د تذکرې باندې که وشي او همداشان هغه ناروغانو او محصلینو ته که په تورخم کې ځینې امکانات برابر شي دا وړاندیزونه به شریکوئ کونسلګرۍ سره او په عین حال کې دغه اصلي ریښه که پیدا شي د دې مشکل ځکه زیاتې ناروغان دي یا د بېکارۍ له وجې ځي د ننګرهار والي په توګه څه داسې په ولایتي سطحه امکانات ته په کتو څه کولی شئ چې دغه ګڼه ګوڼه هم راکمه شي؟ ډېره مننه. یو شی چې پرون تېره ورځ کله چې موږ یو د آنلاین یا مخامخ خبرې کولې د ټکنالوژۍ له لارې وزیر صاحب د خارجه او همدارنګه سفیر د پاکستان او کونسل هم ما دلته راغوښتی و موږ یو 15 مهم مواردو باندې بحث کړی دی انشاءالله یو نتیجې ته به رسېږي. یو بحث دا ده چې
زمان وزیر صاحب خارجه پیشنهاد داد داو پاکستان ته چې ایوازې په پاسپورټ د انټری خروجي او دخولي وهل کېږي د ویزې په ځای باندې یو پیشنهاد مدا کړی د اسلام آباد ته انشاءالله هغوی به ورباندې غور کوي. دوهم پیشنهاد مو دلته دا کړی دی چې دغه د دوی ظرفیت ډېر لوړ شي چې د 2000 نه زیاتې ویزې دلته موږ ته په ننګرهار کښې راکول شي. درېیم چې یو توافق ته به انشاءالله رسېږو هغه دا ده چې اتو ولایتو په ځای باندې په ننګرهار کښې دې نه وروسته څلور ولایتو ته ورکول کېږي ویزې. او څلورم دا ده چې دغه 30,000 افغانانو چې اوس خپل پاسپورټونه ورکړي دي لپاره واتو ورځې کښې به دا عجل ویزې دوی ته ورکول کېږي او دا به بېرته دوی ته توضیح کېږي او حل لاره به پیدا کېږي. د هغې تر څنګه ځینې نور موارد دي چې په لوړه سطحه تېره ورځ خبرې شوي دي زمونږ وزیر صاحب خارجه د پاکستان سفیر سره تر څو سفیر د پاکستان اسلام آباد سره په دې باندې بحث وکړي د دوو ملکونو په سطحه باندې یو مناسبه حل لاره پیدا کړي. د دې باندې تاسو تلاش کوو او موږ د محل په سطحه باندې هم دا نن هم موږ ټکنالوژي یو ټیم سره ماسپښین زه بحث کومه که چېرې موږ بحث کامیاب شي د هغې نه وروسته دا کونسلي دا موږ سره ومني موږ کولی شو د دې ظرفیت دلته عملن درو چې یو ترتیب او تنظیم د دې برابر کړو. ما مخکې هم دا یادوري وکړه چې زموږ یوازې بحث ګټه نه لري تر څو چې مقابل لوری موږ سره موافقه ونه کړي. د څلورم بحث کښې وکیل صاحبانو بالخصوص زمري جان به وکیل صاحب زمري یادوري وکړه په دې په برخه کښې به زه یادوري وکړم چې په ټوله کښې د ولس همکارۍ ته اړتیا ده فساد مخه نیولو لپاره همکارۍ ته اړتیا ده. موږ دغه دوه نفره یا درې نفره چې نیولي دي همدې کونسلۍ مخې ته نیولي دي. او یو شبل چې موږ په دغه سټېډیم کښې چې تېره ورځ د هغه ټوکنې توضیح کولې موږ دا سی سي ټي وي باندې کور کړی وو یا همدارنګه همدلته هغه بخفي کمرې لګولې وي که چېرته رشوت بحث کېږي یا همدارنګه نور کېږي. د دې یو برنامه لرو چې د کونسلۍ مخکې مو سی سي ټي وي ولګوو یا همدارنګه هغه کمرې ولګوو چې د هغې باندې موږ وګورو چې څوک رشوت ورکول کېږي. زه فکر کوم چې وسې کمپاین په دې ته اړتیا ده چې د رشوت په وړاندې باندې د بدبختۍ په وړاندې باندې په ټوله کښې سره لاس ورکړو. ډېره مننه صاحب. د دوو توان نه پورته ده. پنځمه خبره چې ما ته ډېره اړینه ده مهمه ده زه هېڅ تشکیل په دې برخه کښې نه لرم چې د ویزو په برخې لپاره کوم مشخص تشکیل وي. دا لسګونو افغانانو ته اړتیا ده لسګونو کارمندانو ته اړتیا ده چې دا موضوع بیرون له کونسلۍ نه ترتیب کړي. موږ کوم مشخص تشکیل نه لرو. د وزارت خارجې یوازې څلور کارمندان دي په څلور کارمندانو دا نه ترتیبېږي. دا خلل لسګونو کارمندانو ته اړتیا لري چې په دې برخه ډېره مننه صاحب شریکې کړي دي. د مرکز په سطحه باید یوه ستونزه حل. ډېره مننه زمری صاحب. لطفا ډېر لنډ راته وایي مشخص وړاندیزونه والي صاحب ته وایي د ویزو مسله کښې چې هغه یاداش کړي او کار پرې وکړي. ډېر لنډ والي صاحب سره زه بیا ګورم هم یو وړاندیز به زما ورته دا چې د کونسلګرۍ امنیتي مسؤولین د دوی لاس به د فساد نه پاک شي او دلته باید پاک خلک په دنده وګومار شي. هلته عسکر د نیولی تر سرمنصب پورې څوک چې هغه دوکانداران کاجوانان چې هلته کیلي او مالټې خرڅوي هغوی هم په فساد کښې لاس لري. دا باید تصفیه شي او تر څنګ باید جدي ګامونه واخیستل شي او کونسلګرۍ او د خارجه وزارت یا د بهرنیو چارو وزارت د لارې پاکستانیان باید دې ته قانع کړي چې د زر ویزو په ځای باید ډېرې ویزې موږ ته ورکړل شي تر څو دغه ازدحام کم شي او د خلکو مشکل ته ډېره مننه صاحب. مراد صاحب لطفا لنډ څه ویل لرئ؟ مهرباني لنډ وکړئ. دا چې ما ویل خو والي صاحب په دې خبره وکړه دا یو چې د کونسلګرۍ مخې ته د پولیس ګوره که دا پولیس بدل کړي نور پولیس راوړي هغه بیا همدغسې کېږي. دلته دې یو مکافات مجازات دې وشي. دلته دې یو کمیسیون دې کشفي ارګانونو نه والي صاحب جوړ کړي او هغه دې باصلاحیته اوسېږي چې هغه څه شی وکړي چې هلته یو پولیس او خپله قمندان د امنیې والي صاحب دې سره کښېني او په دې فیصله وکړي چې پولیس ته اجازه ورنه کړي چې هلته لاړ شي بې نوبتي وکړي که کم سړی دا کار کوي باید هغه ونیول شي او هغه سهاروالۍ ته وسپارل شي. غړی ابرار الله مراد، د ننګرهار د ولایتي شورا پخوانی منشي ذبیح الله زمری، د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل او د باور غورځنګ د رهبري غړی اکمل زاهد له تاسو سره وړو. ډېره مننه له تاسو لیدونکو منندوی. تر بیا د خدای په امان.